أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. فَقُلْ اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. قدین الوان دی آیاتن مبارک کہ اللہ تعالیٰ دا بنی اسرائیل و دا مقتول دا قاتل معلومول دا پارا دا موسیٰ علیہ السلام پدر باندی بنی اسرائیل تے حکم کو چتا سو غواظب حکے تاغین پس بیا بنی اسرائیل دا اللہ دا پیغمبر موسیٰ علیہ السلام دا غوا دا عمر متعلق تا پوسو کو نو دا اللہ پیغمبر و تا فرمائل چی دا غوا عمر دا اللہ دا وینا مطابق نہ بڑے را بڑے وی او نبا کم عمر وی دا دی بڑا والی و دا کم عمر درمیان آوان عمر بے وی بیا دا رنگ متعلق تپو سکون و تا دا غی دا رنگ متعلق ویلی شو چی دا با شوخ زر رنگ والا غواوی دا غلے کی بیا دوی دا ہوئی چیرا دا غوا منبانی مشتبہ شولا کہ اللہ او غختل نمونگ با دا دی غوا مقصد تا ارسو دقا دیکی بیا دی رمانی آیت مبارک کے دا اگا غوا مزید متعلق و تا موسیٰ کلیم اللہ نور صفات بیانی چی قال انہو یقول انہا بقرتن اوہ الموسیٰ علیہ السلام چی بے شکا اللہ فرمائی چی بے شکا یقینن دا غوا دا بدا سی غواوی چی لا زلولن زلول دا دا زلون یا دا زلون نا اوتی دی او دا دی پلا معنی چی کن دی اغم متی تولی شی نرم تولی شی پس تولی شی زلیل تولی شی گویا دا غوا بدا سیوی چی دی باندی بچا محنت او مشکت کولو والا بنوی او بیا تسیر الارض تسیر دا ایسار نا اوتی دی او ویلی شی سیرکولو تا اڑاولو تا گویا دا غوا با دا سی غوایی چی دا با جوتی نوی یعنی مرات دا چی دا با پزمکا کی چی کندی ہیوی نشی کولی ولا نبی ہیوی کری وی ولا تسخل حرسو او نبا ارٹی وی چرا فصلنو تا او پٹو تا غبور کی نگویا دا دا سی غوا دا چی دا پا دی باندی با محنتم نیشی وی او نبا دا پزمکا کی ہیوی کولی شی او نبا دا نبا دی چکم دی پٹوتا فسد عبور پرکڑیوی مسلمتن دا دا سی غوا دا چی دا بالکل صحیح سلامت تا اس عیب او نقص پکی نشتا لا شیعت فیہا او نو چکم دی دا سی داغدار دا خامیم پکی نشتا رنگ بیم چکم دی ٹولی اوشان وی اگی کی بمس خلق ملک پکی نوی دا غوا دی چکل ورتا دا غوا مزید صفات بیان شو نو بنی اسرائیل ہوئے چھے قالو الان جئتا بالحق اوہ البنی اسرائیل چھے اس دے مونتا صحیح خبر روڑا انہیں کوئی تا مونتا اس صحیح خبر اکڑا چھے دا غوا چھے کم دی دا دی صفات باندے مشتمل ہوئی او منگا دی مطلب باندے پوہشوں چھے دا غوا بچے کم دی دیر عمدہ او بہترین غوا بھی اس ہر کلا چھے دا غوا دی تا معلوم شوا چھے دا غوا خوڑی را قیمتی دا لیرا عمدہ دا
ډیر خولي شکل دي ډیر بچي کم دي د خولي رنگ هم دي او دا عمر هم چې کم دي نو هغه د بوډاوالي او د کم عمر درمیان دي او هیڅ قسمه عیب هم پکې نه وي نو دغه دی کې وي چې را مونږ ته اوس د دې غوا پته ولګېدله د دې په تلاش کې شروع شو چې اوس دا غوا واخلي او څنګه چې دا مخکې تاسو ته ما دا وویل چې دا الله تعالی په هر کار کې حکمت وي او هر یو کار الله د خپل مصلحت مطابق کوي خو بندګانو ته چې کوم دي د هغه حکمت او مصلحت پته نه لګي د انسان عقل د هغې نه عاجزه دی چې د الله هغه حکمتونو باندې ده ته معلومات وشي نو اوس دلته چې کوم دي هغه غوا دوی ته وښودلې شوله نو دلته د الله یو حکمت مصلحت پکې دا و چې دا غوا د یو صالح او نیک انسان غوا وه چې کله هغه وفات کېدو نو د هغه یو ماشوم بچی و نو دغه دی کې دغه وقت کې دا غوا پوره غوا نه وه لکه بچی د غوا و یعنی بچی وه د غوا دې صالح سړي چې کوم دي دا غوا راوستله ځنګل کې پرېښودله او الله ته سوال کو چې یا الله دا غوا ما ستا په حواله کړه او تا سره زما امانت دی چې کله زما دا زوی نوجوان شي نو دا غوا به چې کوم دي هغه ته واپس حواله کړي بیا خپل بیبي ته یې وویل چې رما د دې خپل بچي د پاره یو غوا چې کوم دي ځنګل کې الله ته حواله کړې ده چې کله زما دا بچي ځوان شي نو دا غوا دې به ولېږي او هغه غوا به چې کوم دي دا غزه نه راولي اوس دا بچي چې کله نوجوان شو نو دیم ډیر نیک او صالح و د مور ډیر زیات خدمتګار و دومره خدمت پرې کولو چې راده دا خپل چې کوم دي دا عمر درې حصې تقسیم کړي و یو حصه به چې کوم دي کار روزګار کولو یو حصه چې کوم دي هغې کې به د الله عبادت کولو او بل حصه کې چې کوم دي د مور خدمت ته به ولاړو تابعدار اوس چې هر کله اوده به چې کوم دي دا ځنګل نه لرګي چې کوم دي هغه به ګډ کول راوړل به یې خرڅول خو یا محنت مشقت یې کولو بیا چې کله به هغه پیسې کوم ده ته میلو شولې هغه به درې حصې کې یو حصه به د الله په نوم باندې خرچ کړه یو به په خپل ځان باندې او یو به چې کوم دي په مور باندې خرچ کوله لهذا وقت تیرېدو اوس هغه زمانه چې کله دې نوجوان شو او دلته بني اسرائیل چې کوم دي د دغې غوا په تلاش کې دي نو دغه دی کې دا مور دی بچی ته وایي چې بچیا ستا د پاره پلار چې کوم دي یو غوا په ځنګل کې الله ته حواله کړې ده لاړ شه چې کوم دي هلته آواز وکړه چې اے د ابراهیم او د اسماعیل سلام ربا ما ته چې کوم دي خپله غوا حواله کړې چې کوم پلار زما تا ته حواله کړې وه چې څنګه دې ځنګل ته راغې دا آواز یې وکړو دغه غوا چې کوم دي په منډه منډه دله خواله راغله او بیا د غوږ نه ونیوله او ځان سره راوستله دغه غوا ورته وایي چې اے د مور خدمتګاره ما باندې سور شه چې تاسو ښه په آرام سره چې کوم دي کور ته ورسوم دې ودې نه ما ته مور دا ویلي دي چې د غوږ نه به نیسي سورېږو پې نه هغه غوا ورته بیا الله ګویا کړه چې که فرق ته ما باندې سور شوې وې نو تا به زه بیا قابو کې نه شي راغستلی ما به تانه ته به تانه بیا تښتېدلې وې خو ته د مور دومره اطاعت ګزاري که ته یو غرد ته ووې چې هغه ما سره روانه شه نو هغه غرب هم چې کوم دي تا سره روانېږي ځکه ته د مور دومره خدمت او تابعداري کې چې الله تعالی د پاره دا ټول کائنات مسخر کړی دي چا ته چې حکم کې ابستا حکم بني بهرحال هغه غویې چې کوم دي کور ته راوستله مور ورته بیا وچې بچیا محنت مشقت کې لاړ شه سبا چې کوم دي دا غوا خرڅ کړه چې استاد جون چې کوم دي لوګون ته پاسانه تیر شي نو دو د مور نه تپوس کو چې مور په سو دیناره خرڅ کوم هغې ورته وی چې په قیمت پې درې دیناره یادې دغه زمانې هم دغه وا دغه قیمت و خدا به ورته وی چې شرط دا دی چې زه د مور نه تپوس به کوم نو اله به در کوم الله تعالی چې کوم دي یو فرشته د انسان په شکل کې راوس الله تعالی ده ورته چې هغې ته د غوا قیمت تپوس وکړو ده ورته درې دیناره یاد کړ هغې وی ډېره ښه ده خو ده ورته چې یو شرط دی چې زه به د مور نه تپوس کوم نو اله به دله بیا در کوم هغه وت هغې ورته وی چې نه خیر دې ما نه شپږ دیناره واخله و د مور نه تپوس کې خو بس دا غوا مال راکړه دوی نه تر څو مې چې د مور نه تپوس نه کړې دا غوا چې کوم دي تا ته نشه درکولې چې کور ته راغې مور ته حال بیان کړ سبا بیا ودی
بچیا لار شمو ہوتا ویا داغوات کم دی دا بشپک دی نارے خرس کا خدا بوتا بیا شرط ایک دی چی ترسو چی کم دی ما دا مورنا تا پوس نی کلی نو داغوانشم درکو ولی بیا آغا فرشتا دا انسان پشکل کرالا ان دا غشان دو وطوی چی دی قیمت شپک دی نارا دی خو شرط دا دی چی مورنا بتا پوس کو اگی وطوی چی رخیر دی مانا دولس دی نارا واخلا خو لیکن دا مورنا دا تا پوس مکوا بس مال راکا دو تی نا دا غوا بیا کور ترا وصلا مور وطا بیا ہوئی بچیا سبا چی بازار تا لار شے ما تا معلومی کی دا سی چی دا دا اللہ طرف نسیو خیبی فرشتہ دا راغلی دا او یو امتحان دی مونگ باندے خو تا پوستے اوکا چیرا چکل تا تا دا فرشتہ دا انسان پا شکل کی راشی تا پوستے نا اوکا چیرا دی غوا سر مونگا سوگو آیا خرسے کو او کنا سبا چی کل پا دری موز باندے دا بیا غوا بوت دا او ماغا فرشتہ بیا رالا او دتی ام دا غشان تا پوستے کو ناغا اگی وطا فرمائی چی دا غوا لا خرسوا ما طالب دا بنی اسرائیل خلق رازی او دا غوا بتانا قیمت باندی اخلی خدا دی قیمت پا چی کم دی دمرا مقرره چی دا سرمنہ کی سمرا سونا دا دی رازی دا اگی بدل کی بچی کم دی پا قیمت کی بلا دا غوا ورکے کپا دی باندی اگی رازی کی خدا کنی خرسے بے بیانا نو پا دا غشان دی چی کم دی دا بنی اسرائیل دا غوا پا تلاش را روانو هم دغه غوا چې کوم صفات و د بیان شیو دغه غوا کې موجود و هغې دغه غوا چې کله تعالی شو کو د سره امنتله د نې د قیمت تپوس کو د وته دغه شان وې چې د سرمن کې څومره د دې سونه راځي د هغې د وزن برابر به چې کوم دي تاسو مالا سونه راکوې یا به قیمت راکوې هغې رال موسی کلیم الله ته چې راغه غوا خو ډېره زیاته ګرانه ده او خو ډېره چې کوم دي قیمت یې ویا هغه وته چې هر څنګه چې خبره ده چې قیمت یې ډېر وي بس ورکوي والا بل حال هوشتنا برحال دیت چې کندې اغا وا په هم دغه شان په دغه شرط باندې وا غستل بلې واد کې دارازي چې دا غوا چې کندې دا د یو بل صالح انسان وا وا دا غم چې کندې دغه شان یو زیو چې د پلار دې ذات اطاعت گزارو خدمت پہ کولو تور کوټه غوندې دکان او کاروبار کولو یو سوداګر ولرا یو سر د سودا خبرو کړه پسو پیسو باندې د وته ویچرا پلار هغه وخت کې د دکان سره خوا کې د اون لاندې مسائل لاندې ملاستو چر از زما د پلان به چې کم دي کونجی را واخلم نو طالب دا سامان درکم او چې دی راغې نو پلار یې ودو نو هغه دی واپس راغې چې زما خو پلار ودو دی هغه وته داسې کار وکړه د پلار د خوبه را بیدار کا او چابی تیر وړه او چې کمې پیسې چې کم دي نو هغه څومره تامات تویلې دي زه به د هغې ډبل درکم د وته ویره زه خو پلار د خوبه نشم را پیدا رولی د هغه خوب کې به خلل راشي هغه ته بیا قیمت نور هم سیوا کړه چې زه به تعالی تین ګنا سیوا قیمت درکم خو دا پلار دې را پاسوه چې مال دغه سیز راکې د انکار وکړې چې نه تر څو چې کم دي د ما پلار په خپله د خوبه را پاسېدلې نه د هغه په خوب کې خلل نه راولم برحال هغه کس ته خو لاړ بیا چې کم دي هغه پلار چې خوب را پاسېده هغه وته بیا وایي چې بچیا دا غوا چې کم دی دا ماتا دا پارا ساتلې ده او دا به چې کم دی ته خرسی ام دغه شان په هغې کې دغه صفات و او ام په دغه قیمت چې کم دی څنګه چې هغه مخکې خبره شوې وه چې د سرمنې برابر چې کم دی په هغې کې به سونه واچولی شي د هغې د وزن برابر پیسې یا هغه سونه به دې قیمت کې واخلي برحال دغه که د پلار واقعه ده د پلار د زوی او که د مور د زوی واقعه ده دواړه چې کم دی یو د مور تابعدارو بل د پلار تابعدارو الله د دغه تابعدار بچی د مور او د پلار چې کوم خدمت کولو الله ولې هغې سیله دنیا کې ورکړه چې هغه غوا چې قیمت یو درې دینارو دوی چې کوم دی په د هغې د سرمن د سونې برابر قیمت باندې خرڅ کړه چې هغه غوا هغې واغشتله نو فذبحوها بیا چې کوم دی دوی هغه غوا ذبحه کړه والله وایي ما کادو یفعلون دی بیا هم ټال مټول کولو نو دوی دی کار کولو والا یو خو بل هغه قاتل ته خپله باندې پته وه چېره دا قتل خو چې کم دی ما کړی دی او هم پکې شامل دغه خلکو کې دا یره ورسره وه چېره دا خو بیا چې کم دی که دا غوا ذبح شي او د پته ولګي نو الله وی دی ما کادو نو دوی کا چې کم دی د کادو د کاد نه غوتې دی د کاد ډېر معنی دی هو معنی چې کم دی قریب ده نږدې ده ګویا نږدې و چې دوی دا کار نه وې کړی خو بہرحال دوی ته پوس کړو دا حکم مطابق بیا دوی مجبور وو چې دغه غوا چې کوم دي ذبحه کړه چې غوا یې ذبحه کړه اوس دلته چې کوم دي د دې واقعې
اغلوم بنے حصہ اس بیانی گی چھے وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَدَّارَأْتُمْ فِيهَا ہر قلعت اے بنی اسرائیل کو یاد کے اغا وقت چھے تاسو یو نفس قتل کو یو سری تاسو او جو او بیا چھے گمدید اغا مقتول چھے کم قاتلو نو دا اغا مقتول دا قتل چھے کم دی فَدَّارَأْتُمْ فِيهَا دا اغا دا قتل دعوات تاسو قیوبل باندے کولا فَدَّارَأْتُمْ دادا تدارتم نقوتی دی مادے چکم دی پیو بلبان دی زی مواری اچھا وال وی اتاسو دا قتل چکم دی بیا اگا دعویٰ پیو بلکولا دا اگا قتل چکم دی پیو بلپسرم چکم دی اگا قتل اچھا ولو نو واللہ مخرج ما کنتم تکتمون اللہ چکم دی اگا سیزا کارکول غختل کم سیز چی تاسو پتول وی اتاسو قاتل پتولو دا قتل اگا خبرم پیو بل اچھا ولا نو اللہ مخرجن اغا اللہ اغیل ظاہر کون کیو ما اغا خبران اغا قاتل اغا خبران کنتم تکتمون چی تاسو پٹا ولا دا قاتل اغا خبر تاسو پٹا ولا اللہ چی گندی اغیل احکارا کون کیو نو فقلن ضربوها ببعضها پس چی کل تاسو دا غوا زبح کرا نو اللہ بیاوتا منگا اوائل فقلن پس بیاوتا منگا اوائل ادربوه ببعضها ادربوه کی داہی ضمیر چی کم دی مقتول تا دے کم چی وجل شوی دے بردا تاسو اوہ دا مردا بی باغدہا دا ہا چی کم دی ضمیر دے دا غوا دی غوا سے حصہ دا بدن ٹکڑا چاگا مختلف اقوال دی چرا دا غوا دا کمہ حصہ وا باقی کے وہی سو کوئی چرا جبا وا سو کوئی زر دے سو کوئی اڈوکی دے سو کوئی چی کم دی لکھے دا برحال دا غوا نو یو ٹکڑے چی کم دی جدا کرا نو تاسو چی کم دی تا دی غوا پس حصہ باندی دا مڑی اوخ ہے نو چی کلا پاغی باندی اغا مڑی اوخ نو روایت کرا دی چی اغا مڑی بلکل جمدیشو وینا پاکی تر تازوہ بیدتی او دا خپل قاتل پتے ورکلا چی زمان قاتل چی کم دی اغا زمان روار دی بس اگر وہ قاتل پتہ ہو لگی دلا اغیر اونی ہو اغیر چی کم دی بیا قصاص کے قتل کو خدا کا دیکھ اس اللہ تعالیٰ دا دی مڑی دا جندی کول متعلق اللہ فرمائی چی کا ذالکا ام دارنگی دا کا ہر تشبیح دا پارا دی ذالکا اسم اشارہ دا گویا دی مقتول تا اشارہ دا چی دا کم سری مر دی نو اللہ سنگا چی اللہ یحی اللہ الموتا اللہ سنگا چی دا مقتول اللہ جندی کو نو دا غشان یحی اللہ الموتا اللہ با جندی کی دا طول مڑی پرد دا قیامت دوبارہ بے جندی کی وہ یہ دی کہ اگر خلقو تا تنبیح او خبرداری دی سوک چی دا دوبارہ جندی کی دون انکار کی نو اللہ وات اخدل چرا زنگ چی منگا دا مڑی جندی کا ام دا غشان اللہ پدی قدرت لری چی دوبارہ دا طول مڑی اللہ دوبارہ جندی کی او دی لبیا دا قبل اعمال مطابق چی کم دی بدی ورکی نو اللہ ویوریکم آیاتی ہی منگا خایو تاسو تا آیاتی ہی دا قبل قدرت نخے چل اللہ پا ہر سیز باندے قادر دے اللہ مختار کل دے اس سے او سید دا اللہ دا قدرت نہ باہر ندے پا ہر کار اللہ قدرت لری فلعلکم تاقلون خواہی تاسو دا کنکار والے سوچ و فکر رکے دا کائنہ سنگ چلی گی پدی کی پا ہر نظام غور و فکر رکے اور پدی باندے چکم دی دا خپل رب دا توحید اقرار رکے اور دا غدا عبادت چکم دی اطاعت تابدار تخار رکھی دے او دا دی واقعینا علماء فرمائی یو سو مسائل واضح شو یو خدا چکل بنی اسرائیلو چکم دے دا اللہ پیغمبر تخواستو کو اغیتا مسئلہ رالا چرا زم دا پار دعاو گوالا وہ یہ پخپل دعا نگو اختلا دا اللہ پیغمبر تخواستو کو او دا اللہ پیغمبرم بیا اغیتا تانو چتاسو دعاو گوالے بلکہ پخپل اللہ تسوال کئی نکو یا پدی کی دا وسیلی او دا مقربیننا او دا نیکان و صالحاننا دا دعا کولو چی کم دی ثبوت راغے کہ تاسو نیکان و صالحان و خلقو تا دا دعا خواست کمیں او دی کی چی کم دی وسیلی لٹوے بین پکی دا مسئل اخکارش ولا چرا دیوی چی تمن پوری ٹوکے کے اتتخیزونا حضوا نکو یا دا اللہ پیغمبر چی دا زخود اللہ پیغمبر موضوع پناہ نسم چیزتا دشم جاہلانونا
نو کوئی دا خنداگانے ٹوکی دا دا جاہلانو کار دی خنداو مزاق منا دی البتا خوش طبی کے کم دی اگر جائز دا دویم پاکی دا مسئلہ چکل دا اللہ یو حکم راغی نو بیا پاگی کی چون چرا کول پائی کی نکتہ چینی کول دا زان چی کم دی پا مشکت کی گیرول دی بد اللہ حکم باندی فوراً عمل کول پکار دی چا اللہ وی دا کارو اکا بس بیا پاگی کی چی کم دی دا عقل میدان کی منڈی مو وخا بس دا اللہ حکم دی وی منا درین پاکی بلا پاکی دا خبر رالا چرا دل تا دیداوی چی و انشاءاللہ لمحتدون کچری اللہ او غوختلی نمونگ بچی کم دی دا دی ہوا پا منتلو کی کامیاب شو نگورا کوئی دی کی دی خبری تا اشارہ دا چی سوک پا ہر کار کی دا ہر کار بارا کی انشاءاللہ وی یوکار کئی سبا نو چی انشاءاللہ وی نو اللہ والا پاگا کار کی برکت اچھائی کدا انشاءاللہ دوی نوی ویلی دا اللہ پیغمبرو چی دی بطر قیامت پوری دی غوا تا چی کم دی رسیدلی نوی او نبا دی دا غوا بیا منتلی وی بل بکی دا مسئلہ کارش ولا چی سوک دا مور و پلار تابدار وی خدمت کئی یا نو اللہ اغیل پا دنیا کی عجر عظیم ہم ورکی دلوی ولا اتمنان و سکون جن ہم ورکی ورسرا اخروی سوابون ہمشتا بلا بکی دا مسئلہ رالا چرا دل تا چکم دی قاتل چکم دی اغبا دا مقتول بیا وارث نگرزی قاتل بیا دا مقتول دا وراثتنا محروم گرزی بلا بکی دا مسئلہ علماء فرمائی چرا دا اللہ تعالی ہر یوکار پا حکمت او مصلحت باندی بناوی او دا اللہ حکمت اگر دا اللہ تعالی دا علم مطابق وی بندگان دا اللہ دا حکمت او مصلحت باندی پوی دل داغی دا پارا دیر گرانا خبر دا انسان تے عاجز دی لہذا پا اللہ چی حکم کار کئی نو بس دا منل پکاری چی دا دا اللہ حکم دی او بیا کفر کا آغی کسو شبہات وی یا پا کسو تردد وی نو پا آغی باندی سکوت او خاموشی اختیار پکار دی بس دا اللہ حکم دی ادا کار اوکے بس جاگا ارسنگی او دا غوا ذبح کول دا قاتل سے رسن نسبت لری حالانکہ اللہ تعالیٰ چی کم دی بغیر دا دی غوا ذبح کولنا امت چی کم دی قاتل اللہ جم دی کولی شو سنگا چی پکوہی تور کے اللہ تعالیٰ اگر اویا کسان چی کم دی جم دی کر دا موسیٰ کلیم اللہ پا دعا سرا بغیر سے دا سببنا وکلک اللہ تعالیٰ چی کم دی دا بندگان تا خی چی زمان کارونا پا حکمت باندی وی او دا غیر پرزو اسباب چی کم دی اگر ورکوما چی پا اسباب وانتا سو اگر کار تروان دی شے لہذا اسباب لٹول چی کم دی دا پا کی ام یوم صدر آلا چی تاسو دا کارون دا پارا اسباب لٹوے قال انہو یقول انہا بقرتن ویل موسیٰ علیہ السلام چی بشک اللہ فرمائی انہا بقرتن بشک داغوا لا زلولن چی دا محنتی بنوی یعنی سخت محنت والا بنوی تسیر الارضا او نبیز مکہ چی کم دی اگر سیری کری وی یعنی یوی بینی کری ولا تسقي الحرس او نہ بچی کم دی دا فصلنا یا پٹی چی کم دی ابکڑی وی مسلمتن او صحیح سالم دا لا شیت فیہا او دا بالکل چی کم دی پدی کی اس داغ او عیب او نقص پکی نشتا قال الان دغ دے کی دی اونچی الان اس چی کم دی جت تارو لمتا بالحق صحیح خبرہ فذبحوها پس دوی ذبح کا اغغوا وما كادوا يفعلون اونود دي دي كار كون كي واذ قتلتم نفسا فدارتم فيها او یاد كي اغا وقت جتا سو نفس قتل کو نفس بیا تا سو داغي دک دا قتل چ کم دي سي مواري او داوا پيو بل باندي کولا والله مخرج الله چ کم دي ظاهر کو ان کي دي ما اغا خبر آکار كنتم تكتمو جتا سو اغي ل پټولو فقل نضربوه ببعضها پس بیا مونتا اس تو او ویل چی او وخی دا مڑے دا غوا پس حیثی باندے کزالک ام دا رنگی سنگا چی اللہ دا مقتول جم دے کر دوبارہ ام دا رنگی اللہ تعالی یحیی اللہ الموتا اللہ جم دے کر اولی شی مرل دوبارہ ویوریکم آیاتی ہی او خی تاسو تا دخب القدرت دخی لعلکم تاقلون خائگی تاسو دا عقل نکار واخلے قال افرمائل موسیٰ علیہ السلام انہو بے شک اللہ یقول اللہ فرمائی
انها بقره کی بشک دا غوا دا سی غوا دا چی لا زلول صح محنت والا ندا تسیر الارض او نچی کم دی زمکا کی یوی کول والا دا ولا تسقی الحرس او نچی کم دی پٹی یا فصل چی کم دی اغیل سیراب کون کی یا ابور کول والا دا مسلمت او بالکل صحیح سالم دا لا شیت فیها ند داغ دا نشت بکی صداق او نس عیب دار دا قالوا ويلفي بني اسرائيل الان استكند جئت تارولا بالحق صحيح خبرا فذبحوها فذبيا اغوا ذبحكرا وما كادوا يفعلون فسنود دي كار قول والا واذ قتلتم نفسا فدارتم فيها او ياد کہ اغوا گچ تاسو قتل کيو نفس فدارتم فيها او فذبيا داغ دا قتل داوا پيو بلم قولا والله مخرج الله ظاهر الولد ما اغكار اغ خبر كنتم تكتمون تاس اغيل پټولا فقل نضربوه ببعضها پس بیا مونږ اوایل چې اوه خدا مړې دا واپس هي سي باندې كذلك ام دارنګي څنګه چې الله دا مقتول جن دي ک يحيي الله الموتى نو پرد دا قیامت الله ټول مړې چې کندي جن دي کولی شي ويريكم اياته او الله خیتا ستا دخل قدرت نخی لعلکم تاقلون خائیگی جتا ستا اقل نکار واخلے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلی و اطرتی بید کل معلوم لک الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا و فی الاخرت حسنا و قنا عذاب النار الہ العالمین موٹولتا دا قرآن مجید مبارک فہم حاصل کی یا اللہ ہم تا دا قرآن مجید زدہ کول توفیق راکی یا اللہ ما تا دا صحیح ترجمی او تفسیر کول توفیق راکی یا اللہ کم احکامات قرآن مجید کی بیان دی و دا غطول متعامل کول آسان کی و یا اللہ غطول دا محرمات و ممنوعات و نبج اساتی الہ العالمین تمام مؤمنان و مردگان و مغفرت نصیب کی یا اللہ بیماران تا صد کاملہ نصیب کر دے یا اللہ دن پریشانے تکلیفات مشکلات رفقے یا اللہ زم شری حاجات دخل غیبی خزانوں نہ پورا کے یا اللہ ستا بندگانو اجد کمزور خطا کار گناہ گارو یا اللہ زم نریر گناہوں نہ شوی دی یا اللہ تم دا غٹول گناہوں نہ معاف کے یا اللہ ہم نرادی شے یا اللہ زم دا گناہوں پج باندے کم تکلیفات چن پند راغلی دی چاہے وبائی امراض دی سیلاب نہ دی باران دی مہنگائی دا پیدا ٹول عذاب نہ زم نہ پور تک الہ العالمین یا اللہ ہم ټول لقب القهر غضب نہ بچ کے الہ العالمین یا اللہ ہم ټول تا د اطمینان او د سکون او د خوشحالی جن نصیب کے الہ العالمین یا اللہ پدی سیلاب کی کم کسان شہیدان شوی دی یا اللہ داغی د شہادت مرتبہ حاصل کے رب کریم قبر نے منور کے د قبر خوشحالی ورت ور کے یا اللہ چاچ کورونا انوار شوی دی یا اللہ داغی د کورونا بندوبست کے یا اللہ چاچ سمر مالی نقصان شوی دی یا اللہ داغی ول ازالہ ور کے الہ العالمین من ہم ستا بندگان خوایا یا اللہ مونږ تم د خپل عبادت او اطاعت توفیق راکې او یا الله د نیکو اعمالو توفیق راکې رب کریم زموږ نرادي شي خوشاله شي الہ العالمین یا الله خپل رحم او کرم باندې وکې او مونږ باندې چې کوم دی د خپل رحمت باران وره زموږ په دې ملک کې په دې ټول علاقه کې په دنیا کې د رحمت فرشتې وګرځې د خیر فرشتې وګرځې او رب کریم دا تکلیفونه عذابونه زموږ نه پورته کې وصلی الله تعالی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین آمین برحمتك يا ارحم الراحمين.